شوجي. السلام علیکم ملګرو امید لرم چې روغ جوړ بستی ملګرو د اذان یو نوی ویډیو درور سره راغلی دا یو نوی ویلاګ دا را سواوري بیا سو خبرې کوم کیات خری مزید ارکلی دی یار فیسبوک کې غوبل شروع دی زړګو چې سمرم زور لګول شي ولګوي دا فوګر دا خبرې وپریدو اورا دې خپل ویلوګ زما او د اذان چې کم دی اور ور میچ ته پوه شي ګور چې څوک ګټي صحیح ده او کوو می ګټو درم بیا برابر باندې څو خوري چې ستا خوخي ملګرو دا ویډیو تاسو زموږ سره وکټله د اذان یو نوی ویډیو چې کومه ده ضرور سنن یو ویلاګ جوړ کړل دي په دې کمنټسونو کې کتا سو ګوره ډیر غلط کمنټسونو ته شوی دي دا تاسو کتل شي د دنیا غلط کمنټسو ته شوی دي یو کس ته لیکلي دي چې وشلې دا یو ته وای چې خیرو پی دی وهلی خانګول ټوپی جوړ کړی فی نو ملګرو ډیر غلط غلط کمنټسونه شوی دا سې کمنټ شوی چې هغه دا ویل نه دی مطلب ملګرو دی قسم دا تاسو کتل شي له پالت کمنټ سو تکلی دی ملګرو دا ویډیو مال چې در سره شریک کړم.